کڅه هم لولس سره د افغانستان په انتخاباتي نظام کې اصلاحات د ولسمشر او اجرایي رئیس لمړنۍ وعده وي، خو یو شمیر مدني فعالان ادعا کوي چې حکومت په دې اړه بې غوره دی. مدني فعالانو د پنځشنبه په ورځ په کابل کې یوې خبري ناستې ته وویل چې دا مهال د انتخاباتي اصلاحاتو پروسه په ټپه درېدلې او دغې چارې دوی سخت اندېښمن کړي دي. د افغانستان لپاره د مشارکتي ډیموکراسۍ بنسټ مشر اسدالله محسیني د انتخاباتي اصلاحاتو په برخه کې د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ اختلافات د ټولو مشکلاتو زیږنده بولي. اختلاف نظر میان ارګ و ریاست اجرایه در مورد اصلاح نظام انتخاباتي از سوی دیگر روند آوردن تغییر و اصلاحات در نظام ها در نظام و نهادهای انتخاباتی را به چالش کشیده است. از جانب دیگر حکومت برای اصلاح و برگزاری انتخابات پارلمانی آینده با محدودیت زمانی مواجه می باشد که سران حکومت وحدت ملی به این مسئله بی توجهی کامل اختیار کردند. که څه هم وړاندې ولسمشر محمد اشرف غنی د انتخاباتي اصلاحاتو او د انتخاباتو د قانون په اړه تقنینی فرمان ورکړی و، خو دغه فرمان د ملي شورا له لوري رد او ملي شورا د غوراوي کمیټه غیر قانوني وبلله. د غوراوي کمیټې هم د ملي شورا له لوري د رد شوي فرمان پر اساس خپلې چارې ودرولې او دا یې وویل چې ولسمشر باید د دوی د کار د دوام لپاره بیا ځلی تقنینی فرمان ورکړي. په ورته وخت کې مدني فعال عباس فراسو وایي دا چې ملي شورا په ژمنیو رخصتیو کې ده، ولسمشر باید له دغه موقع په استفادې د انتخاباتي اصلاحاتو په هدف بیا د غوراوي کمیټې د مشروعیت لپاره تقنینی فرمان ورکړي. حالا وخت آن فرا رسیده که با رخصتی زمستانی پارلمان وقتش فرا رسیده که ریاست جمهوری با فرمان تازه خلای قانونی جایگاه کمیته گزینش را مشخص بکنه. ما تا کی با سردرگمی مواجه باشیم؟ انتخابات افغانستان تا کی به سردرگمی مواجه باشه؟ که څه هم د ولسمشری مانی په دې اړه لڅویلو ډډه کوي، خو اجرایی ریاست وایي چې د غوراوي کمیټه به ډیر ژر له قانوني لارو خپل کار پیل کړي. د اجرایی ریاست د ویان مرستیال جاوید فیصل د پنځشنبه په ورځ ازادي راډیو ته وویل چې حکومت انتخاباتي اصلاحاتو ته متحد دی او په دې برخه کې هر څه د پلان مطابق سم پر مخ ځي. افغان حکومت په داسې حال کې په انتخاباتي نظام کې د اصلاحاتو خبره کوي چې پر انتخاباتو د څار بنسټونه وایي چې انتخاباتي نظام کې د اصلاحاتو د راوړلو وخت لږ دی او له همدې کبله باید د غوراوي کمیټه ژر تر ژره خپل کار پیل کړي. د انتخاباتو د مستقل کمیسون د اعلان له مخې به د ولسي جرګې او د ولسوالیو د شوراګانو انتخابات د 1995 کال د میزان د میاشتې په 24 نیټه ترسره شي، خو مدني فعالان بیا په انتخاباتي کمیسیونونو کې د پراخو اصلاحاتو غوښتنه کوي.